الفيل او الوراحه خپل منځي دې باور دی او خبره مو راشي او خبره مو راشي او خبره مو راشي او خبره بیا خپل خیر ته الله په خپل ډول او الله عوام ور وښه او وی نه دې باندې ته واقع تیار ده هغه نه واقع او نن دې خبرې ته پاره راوم چې دا هو خپل منځي چې ما تناځه وا دا ځکه دا پلا هر باندې الله پاک حال کو او د مومن لوی جرګې په توسط باندې الله پاک کوم دې ادا کار د دې مونږ دې مرګو او د دې پاره باندې الله پاک تا کول او اینا د پاره کې کوم دې در کور او دې دان او کوم دې مونږ مومن کوم دې تاسو ګورې دې نو هغه ته کوم دې ادا کار کوما هغه ته ادا کار کوما دا غارنی کو کار او کاوان کی دا جبری ربی راضی دا کوم څه څه تړلی خبري او چې به مطلب مونږ دا کو چې خپل کار خپل هغه چې دی او ته پی دو او دا کاوان د بدې دا کاوان چې کوم دی دا غار خپل دې کوم دا هغه په کوم شان دا هر کول باندې کې پاری کول باندې کې کوم دی وخت دا کول او دا هغه خلکو اصلاح راوستل پدې کې کوم ځای مطلب مونږه په پاري کې وو مونږه کوم ځای مطلب په صلاحيت په کې دې سره نو ټول د دې کوم ځای دا خبره کومه چې وایي ګور دې دا نه دې خبره باندې عمل وکړي دا ور په دې دا کوي چې وایي ګور دې جګړه را پړا او دې نه ځان ساتي خو بیا کې دې مطلب په کې کې راځي پکې نو گاوان لږ کوم دې خپل پرتی ادا په کار کې پاري کې د خیر او د اصلاح کوشش وکړي والسلام.